سلامونه دوستانو، او دا دی چې جوړ روغ واست دوستانو. په مخکینی ویډیوګانو کې په ټېبل کې په رو سپین په کال سپین باندې کال سپین کې په دغه دوه مثالو باندې کار کړی و، خو په دې ویډیو کې به رو سپین ته راځو. په رو سپین کې به په اولنۍ ویډیو کې په دې مثال کار کوو، بیا په دې مثال باندې، بیا وروسته په اخرنۍ ویډیو کې د رو سپین په دې مثال باندې به کار کوو. زه دا راځم دا فولډر په کوم کې HTML+CSS فایل ما جوړ کړی دی، دا راځم ته د ورک سپیس کې اچوم، اډ فولډر ټو ورک سپیس، او لازم دغه HTML او CSS فایلونه اوپن کوم. ښه، اوس زه راځم دغه رو سپین موضوع په ټېبل کې کاروم. لکه څنګه چې موږ په کال سپین کې په یو کالم باندې مثلا په یو رو کې په یو سیل باندې څو کالمه نیول، لکه اوس په دې مثال کې مثلا دا 3 کالمه دي، دلته موږ 3 کالمه لرو. په دې یو سیل باندې موږ 3 کالمه نیولې دي، هغسې مو په دې سیل باندې 2 کالمه نیولې دي، او په دغه سیل باندې مراسته طرف ته 2 کالمه نیولې. روم عیناً هماغه شی ده، صرف دلته په یو رو باندې په یو سیل باندې څو روګانو کې هغه جای نوس، مثلا دا 3 روګانې دي او دا یو سیل ده چې باید په دغه اوله رو کې خپل جای نیولی وي، دلته موږ 3 سیلې په نیولي دي. مثلا علي د احمد د اکرم ده، دا یې نومونه دي، او فادرس نیم د پلار نوم دلته صرف زلمی لیکلی دی، مثلا دا زلمی د 3 سرو پلار ده. نو دا ضرورت مثلا ضرور نه ده چې موږ دلته په دې هر رو کې په دې سیل کې د پلار نوم تکرار کړو، په دغه یو سیل باندې 3 سره سیلې نیسو. دې مثال لپاره زه راځم دا ټېبل جوړوم په HTML کې، او بیا وروسته په CSS کې سټایل کوم ټېبل، او راځم دغه اولنۍ برخه جوړوم چې دا ټهیډ برخه ده، او په دې کې عنوانونه دي. ټهیډ دلته 4 عنوانه دي، راځم اول TH اول عنوان جوړوم چې ID ده، دویم نیم ده، او دریم TH فادرس نیم. او څلورم H یا عمر ده، TH H. اوس راځم دا فایل په لایو سرور کې اوپن کوم، اوپن ویت لایو سرور. دا د اولنۍ رو جوړه سوله چې دا عنوانونه د ټهیډ برخه دي. اوس راځم دغه ټی باډي برخه جوړم چې په ټی باډي برخه کې موږ 4 روګانې لرو، ټی باډي او ټی آر ټیبل رو. په اولنۍ رو کې موږ 4 سیله لرو، ټی ډي اولنۍ ټی ډي کې موږ ID نمبر لرو 1، او په دویمه ټی ډي کې نوم علي ده، او په دریمه ټی ډي کې زلمی ده، او څلورمه ټی ډي کې ایج داسې 13 دی دې شخص. دا ده اولنۍ رو مې جوړه کړله، 4 سیله لري. اوس راځم دا فایل سیو کوم، دلته تغیرات کوم. اولنۍ رو جوړه سوله، اوس راځم دا دویمه رو جوړوم. دلته زه اوس فعلا د دغه کسانو چې دغه احمد او اکرم دم د پلار نوم ورکوم، بیا وروسته راځم په دغه یو سیل باندې دغه سیلونه نیسم. دې لپاره ستاسې ښه پوه شئ. راځم دا رو کاپي کوم، دلته یې پیسټ کوم، صرف تغیرات پکې راولم. ID نمبر 2 د دې شخص نوم احمد او پلار نوم زلمی صحیح ده، او عمر هم 13 کاله. دا بل دریم شخص ته راځم، ID نمبر 3 او نوم اکرم، پلار نوم زلمی او عمر 24. راځم دا بل اخرنۍ رو جوړوم، کنټرول وی، دلته نمبر 4 تړوم، شخص نوم جاوید ده،
پلار نوم یې سلطان ده او عمر یې 15 کاله ده. دلته زه دا فایل سیو کوم، ګورم چې دا 3 نور روګانې جوړې شوې که نه شوې جوړې. فایل مې سیو کړو، 3 روګانې نورې جوړې شوې. دلته اوس دا زلمی تکراري ده، یعنې دا زلمی دغه 300 کسانو پلار ده. اوس زه غواړم مثلا دغه زلمی په دې سیل باندې باید دا 3 روګانې ونیسي. د رو سپین هدف دا ده چې مثلا یو سیل په خپل برابر باندې څو روګانې ونیسي، څو روګانې دې مو خوښې دي. مثلا زه راځم دلته دغه پاکوم، مثلا دا دویم کس ته د پلار نوم یې پاکوم، د پلار نوم چې دغه دریم کس هم پاکوم چې اکرم ده. اوس فایل سیو کوم، خو دلته ټېبل ګډوډ شو، دغه پلار نوم خانه یې خالي پاتې شوله او دا ایج دلته رالی. اوس باید موږ دا ایج د دغه کسانو اخر ته بوځو او د دې زلمي چې دی پلار په دې باندې دغه 3 سره سیله ونیسي وو، لکه څنګه چې دلته ده. اوس زه راځم دلته دغه زلمی سیل دغه سیل پیدا کوم، دغه سیل اول زه راځم دې ته لیک سټایل ورکوم، د ټول ټېبل ته لیک سټایل ورکوم، ټېبل خپله ټېبل ته بارډر 2 پکسله سولید او یلو گرین رنگ بارډر، او بیا راځم د هیډ برخې ته راځم، ټېبل هیډ مستقیم دلته دغه هیچ ته راځم، د هر کاله عنوان ته راځم، هیچ دې ته بارډر وکوم 1 پکسل سولید بلو وایلټ او دې ته رنګ هم ورکوم، باکګراوند کلر یې هم اورنج نارنجي رنګ، او لیک پډینګ هم ورکوم. مثلا دغه حروف باید د دې باکس له ځای فاصله 4 طرفو ته ولري. پډینګ 15 پکسله 4 طرفو ته، په دې قیمت باندې 4 طرفو ته سره فاصله واخیستله. اوس راځم دلته په ټېبل کې بیا هیډ برخه کې دا ار یو ټي ډي ده، په خپله دې ته دغه ورکوم، د ار ټي ډي ته ټولو ته په یو دغه باندې ډیزاین ورکوم، ټېبل سټایل ورکوم، ټي ډي دې ته بارډر ورکوم 1 پکسل سولید او رنګ یې هم بلو. فایل مې سیو کړو، د بارډر یې واخیست. اوس دې ته یو فونټ لا ور بدلوم، فونټ فیملی وردانه او د فونټ ډول یې بدل شو. اوس باید موږ څه کار وکړو چې اصل دغه رو سپین په ادب باندې تاسې پوه شئ. اوس دلته دا زلمی چې د 3 کسانو پلار ده، نو زه په دې باندې 3 سیله نیسم او دغه ایج باید د خپلې خانې ته راولم، دغه ایج دې کس ته خپلو خانو ته راولم او دا زلمی په سیل باندې چې دوی پلار دا 3 سره سیله ونیسېږم. دې لپاره زه راځم، کله چې په دې باندې مو 3 سیله ونیسېږو دا په خپل ځای ته ځي. دا د زلمی په اوله رو کې دا د زلمی په 3م سیل کې دې ته راځم، لیکم چې رو سپین، مخکې کال سپین اوس رو سپین ده، رو سپین لیکم 3، یعنی باید 3 سیله دا باید ونیسېږي، 1 2 3 دا باید دا 3 سیله ونیسېږي په 3 روګانو کې. فایل سیو کوم، دا د 3 سیله یې ونیول او دا په خپل ځای ته ولاړ.